ګرانو ملګرو، آیا تاسو کله هم له دې پوښتنې سره مخ شوي یاست چې د اسلام له نظره د ولی الله زیارتونو او مقبرو ته د ښځو زیارت روا دی؟ نو په دې ویډیو کې موږ ټول مطالب د قرآن کریم او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو په رڼا کې تشریح کوو. د ولی الله د مقبرو زیارت کول د نارینه‌و لپاره ډېر ښه او د ثواب کار دی، خو د ښځو لپاره حرام دی. ملګرو، دا د اسلام د ستر پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې په ترمذی شریف کې راغلی دی چې په هغه ښځو چې زیارتونو ته ځي د خدای لعنت وي. زموږ له پیغمبر چا پوښتنه وکړه چې ولې؟ زموږ رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځواب کې وویل چې ښځه د زیارت کولو لپاره له کور وځي، ان د آسماني ملایکې هم پر هغې لعنت وایي، ځکه چې شیطان له همدې ښځې سره یو ځای زیارتونو ته ځي او هغه ښځې د زیارت پر مهال بې حیایي ته اړوي. هغه نارینه چې زیارت ته راځي دوی ته پام کوي او بد فکر کوي، او هم د ولی الله روح چې ښخ شوی دی له دې کار څخه ډېر خورېږي. په همدې دلیل ویلی شو چې په اسلام کې د ښځو لپاره زیارتونو ته تلل په بشپړه توګه حرام دی. که ویډیو مو خوښه شو نو زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ. مننه.